کین زپخبل جامو کې نه زیګمنن زړی خوشاله يم چې د آزادۍ ورځ دلته منځو د خپلو د خیبر پختونخوا خپلو پښتنو ورونو سره منځو او دا د پښتنو ورونو ته دا احساس ورکړو چې موږ په هر ګوټ د دنیا کې چې موږ افغانان خپله آزادۍ ورځ منځو او دغه تاریخي ورځ هېڅکله نشو هیرولی. پس له دې چې د افغانستان استقلال او آزادي ترلاسه شله، باور وکړئ چې په سیمه کې نورو آزادي غوښتونکو انسانانو ته دا احساس پیدا شو چې موږ کولی شو چې آزادي د انګریزانو نه واخلي. نو د هغې نه وروسته تظاهرات، اعتصابات او دغه منځته راغی، د خلکو تر منځه شور و هلهله منځته راغله. نو نورو ملکونو هم پس له موږ نه د انګریز نه آزادي واخیستله. دا خو همې مقصد معلوم دی، هم زموږ احساس تاسو ته معلوم دی چې دا د نوي کال د نوروز جشن دی چې موږ یې هر کال د دنیا په ګوټ ګوټ کې افغانان لمانځي. او دغه دغه شان چې تاسو ولیدل په خبرو، په مشاعرو، په موزیک باندې موږ لمانځو. او نوي کال خو د افغانستان نږدې چېم استقلال شوی، دا ټیک نه خسته رمانان دی. کله چې طبیعت ژمي کې په خوب کې نه وي او هر څه یخ بولي، بیا دا طبیعت خپل بل کال نوي کال څنګه چې هغې ته منتصر لی وایي. دا د پسرلي اوله ورځ.